د ترناب سیول سوسایټي له اړخه په ترناب فارم کې د ماشومانو ترمنځ ثقافتي لوبې وشوې. په دې پروګرام کې ماشومانو په یو لوی تعداد کې شرکت کړی و. د علاقې ماشومانو په بوریدو، رسکشي، اپل ایټینګ، چندرو او میرګاټو کې حصہ واخیسته. په دې موقع چیرمین منصور خان مشر میلمه و. دا پروګرام مشر میلمه او د ترناب سیول سوسایټي عہدیدارانو په کامیاب شوي ماشومانو کې انعامات او میډلز تقسیم کړل. مشرانو د چمکنی ټی وی سره په خبرو اترو کې وویل چې نوی کول په داسې اکټیویټیز کې مشغولول د وخت اهم ضرورت دی. دا نن چې کوم دا ایونټ انعقاد شوی دی د ترناب سیول سوسایټي، نو دا بالکل یو یونیک ایونټ دی. هغې وجه دا ده چې دی کې څومره مطلب دی کلچرل لوبې دي که نه، په هغې کې مطلب دی د زنانو د ماشومانو چې کوم میرګاټي دي او دا چندرو چې کومه ده او دا شانتې مطلب دا دی د هلکانو لوبې پکې وشوې چې په هغې کې رساکشي وه. په هغې کې چې کوم دی نو دا بوریدوړو ورته وایي، دا بورۍ چې واچوي او بیا پکې دا که یو دا اپل چې کوم دی، یعنی د سیو خوراک سیو چې ورته ځوړند کړی او دا ماشومان چې کوم دی خوري. د دې لوبو انعقاد وشو. د دې مین مقصد چې کوم دی دا دی چې د څومره دا نوی کول دی په دې کې مطلب دی مونږ کانفیډنس چې کوم دی دا پیدا کړو او د نشو تماشو نه چې کوم دی دا نوی کول مونږ بچ کړو. او غټه خبره دا ده چې خپل کم کلچرل زمونږ لوبې دي یا زمونږ چې کم ثقافت دی چې هغې ته مونږ واپس دا زمونږ نوی کول چې کوم دی راولو. هغې وجه دا ده چې زمونږ دا چې څومره نوی کول دی نو هغه دا کلچرل ثقافتي چې څومره زمونږ مطلب دی اساسه ده د هغې نه رس تیریږي لرې کیږي که نه. زما خو زړه ډېر زیات خوشحاله شو چې د یاسر بھائی خبره 30-35 سال وړاندې مطلب دا لوبې کېدې اوس نه کېږي. ولې چې زموږ په کلي کې خو یو ګراؤنډونه نشته، نه د هلکانو د لوبو سره دغه شته، د جینکو خو کېږي نه په سکولونو کې هم نه کېږي. نو ټولو له دا پکار دي. دا خو د باچا جی صاحب محنت دی، ذاکر شاه باچا صاحب ٹی سی ایس والا چې کوم دی، نو دا هغه نن ډېر غټ یو کار کړی دی، زبردست لوبې کړی ده او خشته مقابلې پکې وشوې. یاسر بھائی دو دې ټولو پکې ښه شوق سره مطلب دا چې کارونه وکړل. دا نن چې کوم دی کې تاسو وکتل لکه دا فیسټیول او شو درې ماشومان چې کومې ثقافتي لوبې وي چې پای کې رسکشي پکې شامل وه، ایپل ایټنګ پکې شامل وه، دې سره چې کوم دی نو د جینکو لوبې پکې ثقافتي مطلب دین علاوه چې کوم دی نو چندرو وه پکې، میرګاټي وه پکې، بوري دوړو پکې، نو دا ټول ثقافتي لوبې او دا مقابلې پکې وشوې. د دې چې کوم دی نو مقصد صرف همدغه دی چې یاره کوم دا د وخت سره سره په دنیا کې لګې دی ماډرنایزیشن راځي، خو خلکو نه چې کوم دی زموږ د کلچرل فیسټیولز او کلچرل لوبې چې کومې ثقافتي دا خلکو چې کوم دی شاته لړګړي دي، نو دا هغې دوباره احیا کول او هغه لوبې دوباره را ژوندي کول دا چې کوم دی زموږ ترناب سیول سوسایټي هم یو مین مقصد دی چې موږ خپل تاریخ خپل ثقافت چې کوم دی هغه ژوندی وساتو. او دا ډیره د خوشحالۍ خبره دا ده چې د ټی سی ایس د ترناب سیول سوسایټي د سوري د لاندې داسې ایونټ مونږ وکړو نن، او دا ابتدا ده نن چې هغه ډیره موده بعد دا لوبې وشوې. او ان شاء الله موږ دا سوچ کړی دی چې اوس خو دا دویم اتوار خو دینه بعد محرم کې دی، نن هم د محرم ابتدا وشوه، نو هغه دی را روان اتوار بنی، خو دې را روان اتوار نه بعد به هر اتوار نوی نوی قسم لوب باندې یو اکټیویټی مونږ کوو او دا سلسله به جاری وي. چې یو خو زړې لوبې زمونږ د ماشومانو ته را یاد شي کوم چې زمونږ نه هېرې شوي دي، خپل کلچر خپل ثقافت را نه هېرې شوي دي او د انګریزانو لوبو پسې روان یو، نو چې هغه راته را یاد شي او هغه بے فعال کو په دې خپل کلی کې. دویم نمبر دا چې د ماشومانو کم چې د اضافي وخت وي چې دا د ضایع کېدو نه په دې فروټفل اکټیویټیز کې هغې کې صرف شي، او د دې بدی ته ان شاء الله جسمانی، ذهنی او هر لحاظ سره فائدہ رسی. او ډېر خسته کمپټیشن او کم از کم 50+ سټوډنټانو پکې دي کې د ماشومانو پکې شرکت وکړو، کم از کم 6 کیټګری کې د مختلف مقابلې وشوي. او ان شاء الله دغه نه زموږ چې کم تنظیم دغه چې کم کمپټیشن دي دا به بار بار مونږ چې کوم نقد کوو
او ډیر خو یعنی ګرمۍ موسم دی ماشومان په کډر بھرپور شرکت کو ان شاء الله جدا کریں گے دا کمپٹیشن مو باقی ما کوم جاری ساتو تو ترناب سیول سوسائٹی کم چتر سیول سوسائٹی په نوم بیا دی غیر سیاسی تنظیم دی دا نن ورس کی دا ایونت شو شو دا واجد صاحب دی دا سکول دی اغه کی و شو اغه کی رسا کشی بوری دوڑ او سیب لٹکا ہوا سیب او دا غشا نو ډیر مقابله شو دی سره دا مونږه ماشومان چې کم دی دی خوشحال شي او مختلف ایکٹیویٹی کی دی سلی نو په فیوچر کې د دی برائټی او مونږه د چیرمین مرحوم اشرف خان ته هم ډیره دعا کوو د غی زامن مو سره ډیر کوآپریشن کو ډیر پدې کې ونن زدا ویل ویل غالم کنا چې مونږ را لیو دلته گیم لا مونږ دلته مقابله کوم مونږه مقابله کې ډیر ماشاالله ډیر سوري کو مونږه پکې را لیو فصل نمبر سیکنډ کې داسې تړ کې نور ماشومان میډل یې وړي او مونږه دې کې د نشو تماشو نه بچو د فصل ګرځېدو نه بچو د لوفرای نه بچو ما پیتو کا ما غونډاری او کما ډیر ارسو کل زړی را خوشاله یم او زه فرست را مشرانو په مستقبل کې عمدغه شانتي اکټیویټیز د جاری ساتلو هله سرکنګه نعمت سبحان چمکنی ټی وی ترنا فارم